د نبی علیه السلام تلاوت به اوریدو یو شپه درې واړه راغلي دي ټول شپه قرآن واوریدو سهار چې رڼایي لګېده دوی واپس شول په لاره کې درې واړه یو ځای شول د یو بل نه تپوس وکړو د درې واړو مقصد د نبی علیه السلام د قرآن اوریدل و یو بل ملامت کړل چې دا څه کوئ یو ته دا څه کې بل ته وایي دا څه کې بل ته وایي دا څه کار جوړ کړی که دا د قریشو دا ځوانان تا وویني یا موږ وویني نو آیا په هغو باندې به د دې پیغمبر د پیغمبرۍ اصلي یو ومن بیننا وبینک حجاب او زموږ او ستا په منځ کې پرده ده نو الله جل جلاله فرمایي دوی دا خبره وکړه چې زموږ زړونه په پردو کې دي زموږ غوږونه درانه دي زموږ او ستا په منځ کې پرده ده موږ په تا ځکه ایمان نه راوړو نو الله جل جلاله فرمایي فلما زاغوا ازاغ الله قلوبهم چې کله دوی کاږه شول او انکار یې وکړو الله وایي زموږ ورته ماړو څه حاجت نشته داسې نه ده چې دوی ایمان نه راوړي الله فرمایي زما په خدای کې به څه کمی راشي یا چې دوی ایمان راوړي ما ته به څه تکلیف او خفګان راورسي نو الله فرمایي چې دوی ویل زموږ لونه کاږه شول یا دوی ویل زموږ خبره کوي دی ورته کښېني خدا په دې نیت نه کښېني چې زه څه واورم په عمل کې راوړم پوه شم بلکې خبره په دې نیت باندې اوري چې په دې خبرو کې غلطي راوباسه دې کومه خبره غلطه کوي نو چې کله یو سړی په دې نیت ناسي چې زه دې سړي نه غلطیانې راویستل غواړم بیا د عمل ته فکر نه وي د ده په خبره باندې ځان پوه کولو ته فکر نه وي نو الله جل جلاله فرمایي ان یفقهوه د دې نه چې دوی پوه شي په دې قرآن باندې وفي آذانهم وقرا او په غوږونو د دوی موږ پیدا کړي دي یا په غوږونو د دوی کې موږ پیدا کړی دی بوج لرا وقرا بوج ځکه دوی زموږ غوږونه کاڼه دي وان یروا او که وویني دوی کل آیت هر نښه الله فرمایي که هره معجزه راوړي لکه دوی قرآن لیکلی شوی راوړي سورې انعام آیت نمبر 25 پنځشتم نمبر آیت دی اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم ومنهم من يستمع إليك وجعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا وإن يروا كل آية لا يؤمنوا بها حتى إذا جاءوك يجادلونك يقول الذين كفروا إن هذا إلا أساطير الأولين الله جل جلاله د مکی مکرمه د مشرکانو اعتراضات او د هغوی انکار ذکر کو الله جل جلاله فرمایي چې د قرآن مجید نه د مکی مکرمه مشرکانو انکار په دی وجه نه وکړي چې دوی نه پوهېدل او دوی ته د پیغمبر علیه السلام په باره کې څه معلومات نه و بلکې دوی په ټولو خبرو باندې پوهه چې دا پیغمبر په حق پیغمبر دی چې څه وایي دا حق او سچ دی ځکه نبی علیه السلام مبارک د خپل ژوند 40 کاله په مکه مکرمه کې تیر کړي وو د مکې مکرمې زنانو ماشومانو او مشرانو به د دې خبرې ګواهي ورکوله چې دا نبی علیه السلام رښتونی دی ده چېرته په ژوند کې دروغ نه دی ویلي او دا به یې هم ویل که چېرته دا نبی علیه السلام یوه خبره وکړي او زموږ سترګې دا خبره د هغې خلاف وویني دا زموږ د سترګو دوکه کیدی شي خو دا د پیغمبر علیه السلام دروغ نشي کیدی ځکه نبی علیه السلام مبارک د دوی سره ډیر بهترین وخت تیر کړو او بل دا مشرکان دا به راتلل هم د نبی علیه السلام مبارک مجلس ته قرآن به یې اورېدو خو چې کله نبی علیه السلام به دوی ته دعوت ورکو چې تاسو ایمان راوړئ نو بیا به یې مختلف اعتراضات کول لکه د مکې مکرمې په لویو کافرانو کې ابو جهل چې د نبی علیه السلام مبارک ډیر مخالفت کړي او یاد ساتئ په کائناتو کې د الله جل جلاله نه بعد یو لوی مقام او مرتبه الله پاک نبی علیه السلام مبارک ته ورکړي خو په انسانانو کې د ټولو نه ناکار انسان او د ټولو نه سپک او ذلیله هغه ابو جهل تیر شوی دی دی ابو جهل د شپې به نبی علیه السلام مبارک په حرم شریف کې تلاوت کو دا ابو جهل په پټ پټ راغی او کې بناس تر سحر پورې به د نبی علیه السلام تلاوت اوریدو اخنس ابن شریق چې دا هم د مشرکانو نه دی به هم راغی ناس به
په بیت الله شریف سره خواوشه د نبی علیه السلام تلاوت ته به یې غوږ ایښودی. ابو سفیان دی به هم راتلو د نبی علیه السلام تلاوت به یې اورېدو. یوه شپه 3 واړه راغلي دي، ټوله شپه یې قرآن واورېدو. سهار چې رڼایي لګېده دوی واپس شول. په لاره کې 3 واړه یو ځای شول. د یو بل نه یې تپوس وکړو. د 3 واړو مقصد د نبی علیه السلام د قرآن اورېدل و. یو بل یې ملامته کړل چې دا څه کوئ؟ یو ته وایي دا ته څه کوې، بل ته وایي دا ته څه کوې، بل ته وایي دا تا څه کار جوړ کړی؟ که دا د قریشو دا ځوانان تا وویني یا موږ وویني نو آیا په هغو باندې به د دې پیغمبر د پیغمبرۍ اثر ونه شي؟ لوځې وکړو چې د نن نه بعد ونه راځو. سبا شپې له بیا هر یو سوچ وکړو چې بېګا خو موږ لوځونه د یو بل سره کړي چې نه به ځو. ابو جهل وی ابو سفیان به نه راځي، ابو سفیان وی ابو جهل به نه راغلی، اخنس ابن شریق وی دا دواړه به نه راغلي. 3 واړه بیا را روان شول، پټ پټ رالل. ټوله شپه په تهجدو کې نبي علیه السلام قرآن ولوستو، دوی واورېدو. سهار بیا یو ځای شول، بیا یو بل ملامته کړ چې نه به کوو دا کار. په 3مه شپه بیا په 3مه شپه چې کله یو ځای شول سهار ټایم کې د یو بل سره معاهده وکړه، لیکلې وکړه چې د نن نه بعد به د دې پیغمبر قرآن اورېدو له نه راځو. یوه شپه اخنس ابن شریق خپله امسا واغسته، لاړ د ابو جهل دروازې له، بیا د ابو سفیان دروازې له. ویې رښتیا ووایي دا کم کلام چې دا پیغمبر وایي په دې کې څه شک شته؟ په دې کې خو هېڅ شک نشته. اوس ولې نه مني؟ ځکه وایي که مونږ ومنو زمونږ سرداري به ختمه شي، زمونږ مشري به لاړه شي او زمونږ هغه عزت به کم شي. او بل د اول نه دوی انکار کړی نو بیا د خپل انکار نه نشو واپس کېدی. وایي که اوس مونږ واپس شو خلک به پیغور راکوي، که مونږ واپس شو خلک به راباندې بدې ردې به راته خلک ووایي او دا د مکې مکرمې دا زنانه دا به راپورې په لارو کوڅو کې ټوغې پیشاړې او خنداګانې به کوي. نو الله جل جلاله فرمایي ومنهم او ځینې د دوی نه من هغه څوک دی یستمع الیک چې غوږ ږدي تا ته. ای زما محبوب پیغمبره ته قرآن وې، دا خلک راځي ستا قرآن ته غوږ ږدي. خو چې کله قرآن واوري بیا د عمل ځای راشي نو بیا به کافرانو څه وي؟ سوره حامیم سجده کې الله جل جلاله د دوی هغه حالت ذکر کوي چې دوی به یو بل ته څه وي؟ وقالو اول به دوی قلوبنا فی اکنه چې زمونږ زړونه په پردو کې دي. مونږ پر قرآن ځکه نه پوهېږو چې زمونږ دا زړونه په پردو کې دي. وفي آذاننا وقر او زمونږ په غوږونو کې دروندوالی دی، مونږ کاڼه یو. ومن بیننا وبینک حجاب او زمونږ او ستا په منځ کې پرده ده. نو الله جل جلاله فرمایي دوی دا خبره وکړه چې زمونږ زړونه په پردو کې دي، زمونږ غوږونه درانه دي، زمونږ او ستا په منځ کې پرده ده، مونږ په تا ځکه ایمان نه راوړو. نو الله جل جلاله فرمایي فلما زاغوا ازاغ الله قلوبهم چې کله دوی کاږه شول او انکار وکړو الله وایي زمونږ ورته واړو څه حاجت نشته. داسې نه ده چې دوی ایمان نه راوړي الله فرمایي زما په خدای کې به څه کمی راشي، یا چې دوی ایمان راوړي ما ته به څه تکلیف او خفګان راورسي. نو الله فرمایي چې دوی ویل زمونږ لونه کاږه شول یا دوی ویل زمونږ په زړونو کې زمونږ په زړونو باندې پردې دي. نو الله فرمایي وجعلنا علی قلوبهم ځکه چې ګرځولي دي مونږه علی قلوبهم په زړونو د دوی باندې اکنه پردې ان یفقهوه د دې نه چې دوی پوه شي په دې قرآن باندې. راتلل به مشرکان به کله د ورځې رالل د نبي علیه السلام قرآن ته به یې غوږ کېښود، خو دا به یې په دې نیت باندې قرآن نه اورېدو چې موږ ځان پر قرآن باندې پوه کړو، بلکې قرآن به یې په دې نیت اورېدو چې د نبي علیه السلام په خبرو کې غلطي معلومه کړي او دا غلطي په ټوله مکه کې مشهوره کړي چې پیغمبر غلطه خبره وکړه. لکه یو موقع باندې نبي علیه السلام مبارک وفرمیل چې کم څاروي په خپله باندې مړه شي یعنې مردار شي د دې خوراک حلال نه دی، او چې کله تاسو څاروي ذبحه کوئ الان کوي الله اکبر پی وایي د الله نوم پی وایي نبی علیه السلام مبارک فرمیل د دې خوراک ستاسو دپاره حلال دی. مشرکانو چې دا خبره واورېده راووتل او چغې جوړې کړې وایي تر اوسه پورې موږ ته دا خبره کوله چې زه الله منم او اوس وایي چې کوم شی الله مړ کړي هغه حرام دی، کوم شی چې الله څه کړي مړ کړي هغه حرام دی، او کوم شی چې تاسو حلال کوئ وایي هغه حلال دی. وایي ګورئ د الله نه خلاف وکړو. نو مشرکان به راتلل قرآن به یې اورېدو خو په دې نیت نه چې په قرآن باندې پوه شي. لکه بعضو خلکو عادت دی چې هغه څوک خبره کوي دی ورته کښېني، خو دا په دې نیت نه کښېني چې زه څه واورم په عمل کې راولم پوه شم، بلکې خبره په دې نیت باندې اوري چې په دې خبرو کې غلطي راوباسه، دې کومه خبره غلطه کوي. نو چې کله یو سړی په دې نیت ناسي چې زه دې سړي نه غلطیانې راویستل غواړم بیا د ده عمل ته فکر نه وي، د ده په خبره باندې ځان پوه کولو ته فکر نه وي. نو الله جل جلاله فرمایي ان یفقهوه د دې نه چې دوی پوه شي په دې قرآن باندې. وفي آذانهم وقرا او په غوږونو د دوی موږ پیدا کړي دي یا په غوږونو د دوی کې موږ پیدا کړی دی بوج لرا وقرا بوج ځکه دوی زموږ غوږونه کاڼه دي. وان یروا او که وویني دوی کل آیة هر نښه
الله فرمایي که هر معجزه راوړي لکه دوی قرآن لیکل شوی راوړه په کتابي شکل کې راوړه یا دوی دا مطالبه کړې وه په مکه مکرمه ټول غرونه دي دا غرونه ته شاته کا دا منځ بالکل هوار پاتې کا یا داسې وکړه چې د مکې کې نهرونه جوړ کا ځکه دا خلک غریبانان دي دلته فصلونه نه کیږي نو چې فصلونه د خلکو وشي خلک به مالدار شي الله جل جلاله فرمایي وان يروا او که وویني دوی کل آیه هر نښه لا یؤمنوا بها نو ایمان نه راوړي دوی په هغې باندې ځکه د دوی مقصد ایمان راوړل نه دي د دوی مقصد ځان پوه کول نه دي بلکې مطالبه د معجزې یا اعتراض چې کوي په دې نیت کې چې پیغمبر خاموش کړي حتی تر دې اذا جاءوکا چې راشي تا ته یجادلونک نو جګړې کوي ستا سره قرآن واوري بیا راشي بیا د نبی علیه السلام سره جګړې کوي یقول الذین وای هغه کسان کفرو چې کفر کړي یعنی دا کافران وای ان هاذا ندی دا قرآن الا اساطیر الاولین مگر قصې دي د پخوانو خلکو په قرآن کې څه دي خو د نوح علیه السلام قصه قرآن کې څه دی د آدم علیه السلام قصه ده قرآن کې د هود علیه السلام د صالح علیه السلام قصه ده په دې کې خو د قصو نه علاوه بل څه نشته په دې باندې موږ ته د څه شي حکم کولی کېږي چې موږ په دې باندې ایمان راوړو او دا خو د الله کتاب نه دی بلکې د بخاري زمانې تاریخ دی هغه قصې بیانولی کېږي لهذا په دې باندې ایمان راوړو ضرورت نشته که نه د دې کافرانو وروڼو ګواهي کوله چې دا قرآن د الله کتاب دی ځکه دا عرب ډېر پوه خلک وو په شعر و شاعرۍ کې د دوی تاریخ مشهور دی الله چې چیلنج ورکو د قرآن په شانته یو آیت راوړی د دوی چیلنج ځکه قبول نه کو چې په دوی کې طاقت نه و چې قرآن په شانته یو آیت یې پیش کړی دی خو انکار به یې په دې وجه کوو چې یاره زموږ عزت خرابېږي زموږ مشري ختمېږي نو الله جل جلاله په دې آیت کریمه کې د دوی انکار ذکر کو چې د قرآن نه انکار کوي بیا ته وکړي ومنهم او ځینې د دوی نه من هغه څوک دی یستمع الیک چې غوږ ږدي تا ته وجعلنا علی قلوبهم ځکه چې ګرځولي دي مونږه په زړونو د دوی باندې اکنه پردې ان یفقهوه د دې نه چې دوی پوه شي په دې قرآن باندې وفي آذانهم وقرا او په غوږونو د دوی کې مونږ پیدا کړی دی بوج وان یروا او که وویني دوی کل آیه هر نښه هر معجزه لا یؤمنوا بها نو ایمان نه راوړي دوی په هغې باندې حتی تر دې اذا جاءوک چې راشي تا ته یجادلونک جګړې کوي ستا سره یقول الذین وای هغه کسان کفرو چې کفر یې کړی دی ان هذا نه دی دا قرآن الا مگر اساطیر الاولین قصې دي د پخوانو خلکو الله دې هغه